دا شعر ډالۍ دی چې ښکلي چې وینم ویم چې ومې خوړې ښکلي چې وینم ویم چې ومې خوړې په دې خوړو خوړو مې ځان خوړو جنید ته دا شعرونه ډالۍ چې څوک به ما د ژوند رازونو نه ساتي زما مشر سردلیم صاحب ناست دی بخره ته غواړم څوک به ما د ژوند رازونو نه ساتي مصیبت مصیبتونو نه ساتي په ما اخلاص نه شو خپله تماشا په ما خلاص نه شو خپله تماشا جوړ قدرت مې هم غمونو نه ساتي مونږ هغه د بدبخت مور زامن عثمان قراره مونږ هغه د بدبخت مور زامن چې خانانې بیګارونو نه ساتي مونږ هغه د بدبخت مور زامن چې خانانې بیګارونو نه ساتي اسکولونه یا سعودیاره اسکولونه د ټوپکو نشانې اسکولونه د ټوپکو نشانې مدرسې سرکار بمونو نه ساتي مننه اسکولونه د زار مخه شعر مې پته مانه اورې اسکولونه د ټوپکو نشانې مدرسې سرکار بمونو نه ساتي او غزل لې عبد ملنګ ته ډالۍ چې تلې ترې نه شمه د ټول کلي په لاره حیران کړی یم ښایست پروردګاره ته د ځان صفایي مه کوه قربان شم مفتي صاحب ته د ځان صفایي مه کوه قربان شم ته د ځان صفایي مه کوه قربان شم وخت په وخت را معلومیږي کنه یاره د وجود نه هم خلل چرته اوسم وس په سوري مې هم نه رسي باداره لږ مې پرېږده د کافرې ځوانۍ درده چېرته لاړې لږ را وګرځه قراره دا شعر عثمان قرار ته ډالۍ وو چې لږ مې پرېږده د کافرې ځوانۍ درده چېرته لاړې لږ را وګرځه قراره او نور مو وژني که یوه لحظه ایسار شو استاذ فیصل نور مو وژني که یوه لحظه ایسار شو نور د ښکلي ځان ته مه پرېږده بازاره نور مو وژني که یوه لحظه ایسار شو نور د ښکلي ځان ته مه پرېږده بازاره خپې زمونږ په سرونو باندې مږده ته زمونږ په سر ختلې سرکاره دا نازکې شونډې مه خوځه وغر کښې تصویر څه شو دا نازکې شونډې مه خوځه وغر کښې ما وباسې د دې ژوند له هره کاره د یو څو ورځو نه سیاره سره وکړه کور څه نشته دې قسم دې دوکانداره ما په خلکو باندې مه پېژنه زار شم ما د ځانه سره وساته ما یاره ته راستون شه زه بیخي نیمګړی کېږم ای زما د افسانې ضمني کرداره سهاره ورکړی یارانو ګینې لاړو ستړی شوی دی کامران د ژوند په لاره دوه درې شعرونه نور ویمه سرجي بخنه غواړي ډېر انتظار مې کړی دی ډاکټر صاحب بخنه که له نوره تر بشره پورې راغلل د شمار خلک د باوره پورې راغلل مجبورې د خېټې دومره کړم ذلیل چې قرضدارې مې له وره پورې راغلل جنازه مې د سحر په لس بجې وه او یاران تر مازدیګره پورې راغلل ډاکټر صاحب مونږ لاړو بره ټول د تندې مړو شو ښکلي بس د خشنغره پورې راغلل اسمانونو کې څوک یو بل ته ګویا وو سګرجان لاله انسانان بیا د قمره پورې راغلل د بلها حقیقتونو پرده پاش شوه د اوبو مړي له سره پورې راغلل خپل روغ اندامونو هم دوکه کړم یو نظر له د نظره پورې راغلل ولي نه ومه کامرانه خو مخلص وم بادشاهان مې هم له دره پورې راغلل.